अमीरों के बालों का स्टाइल। और हमारा तू किशन नहीं है? नहीं हूँ। नहीं है? मैं नहीं बोला किशन, नहीं हूँ बोला। मैं बाहर से बन के इतनी बात चाटा। अगर नहीं है तो मार मेरे गाल पर एक मार। असर नस्वार खत्म शिवी जी, तो दन नस्वार दुकान बंद दे बंद दे। असर नस्वार खत्म शिवी। ए नुजाले सला मां सर यो वार नस्वार से दे नीम बेकू दोण वो भी गुजारो को او کډیر خراب نه خلک دي د قجوري اډو کې کېدا کانته استاد مور میړه امیرو کا بولنگ کرنے کا سٹائل اور ہمارا صاحب دی نے کہا نن بیا غصہ غصہ کر خیر خودی ولا رور نہ قرار دو یو ڈر می تی پور تک زما پہ خیال ہے کہ نن بیا گوپی والے ہو وین دا کمال کان چې تر لونو سره واده کړه یو ری دی غټ نقصان څنګه خبره چې کله دا خاوند خزینه خپاش یو ری او خزه ما خام راشه و دته وی رضا شکنه رور منی خاصا کبھی پیار کیا ہے؟ ہاں وہ مر گیا۔ اس کا نام کیا تھا خان صاحب؟ سنا اللہ رورا ویکسین دے وہ لگا ول ادا کرونا ستنی مڑا زین اللہ کو ولی یار تا دستنو په باندې بوزي کنه ول در کې پټ چپس و لګي چې چپس در کې و لګي کنه نو امریکا به ستا په ذهن او په مزغو کنټرول کوي دا چپس په ذریعہ او دا مل لگا تاسو په دې شي نه پويږي ګوره یار رورا نو ستا په دې مزغو کې د څه شي خو سپی پیجنې چرګان پیجنې کونتران پیجنې یو د شنو نسوارو فارمولا د پکې سړیا پاسه مړه زرزا امریکا تا تکې نستا د دې څخه ولی جنې مې د لکټلې د کنه چې د ګوتې ځای پکې نشته د ګوتې د واګانې برابر تا او بی بی واده په بنت له هو ها نو ته څومره صبر وکې واده ته چې زیات صبر درته کوم غوې ماسپخین نه پورې صبر درته کوم خاورې بی بی غلې شته اما ما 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 لا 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 ابا با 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 یہ نشیوں کو نہ سردی اثر کرتا ہے نہ گرمی وہ ایک چرس کا دم لگائے وہ سارا بولتا ہے پاکستان ہمارا ہے جو بات کرو ہی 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 اس کو پتہ نہیں ہم کون سا ضلع میں بیٹھا ہوا ہے